गले दा जिहान दे तुम के हर इंसान दे निम गले दा जिहान दे तुम के हर इंसान दे खबर श मुसलमाना पातिदा मकान दे تشطول توبتي أكثر مسلمان توبت ريشنن د أمتي يولوي علم أو يولوي فقيه أو د سعودي عرب مشهور عالم فضيلة الشيخ العلامة صالح اللحيدان رحمه الله وفاة شويلي أو دا زمنغ أستاذ ما ديرو زينو كده غنى سبق ویلے دے په ډیرو دورو کې مجلسونو کې داغه سره ناسم الحمدلله بیا صوتي درسونه داغه ویډیو ولا د ټول می کتلی داغه نه ډیره فائدہ غستې دا د سعودي عرب په مشران علماء کې او د سعودي عرب هغه علما چې کوم مشران دي ډیر چې هغه دیږي یو شیخ صالح الفوزان دی او یو ددری نور دی یو سره د شیخ صالح اللحیدان رحمه الله نو د امت یو لوی تاوان شوی دی نن لوی تاوان چې د امت نه علم لاړ شي او ښه امید یې زموږ د الله نه د داسې علماو په باره کې حق پرست علما چې وفات شي زموږ دا امید چې الله به بخلي خو موږ ته یو غټ کمی پرېږدي شاید لکه یو داسې سړی د امت نه تله داسې معمولي خبره نه ده اکیدی چې هغه خلکو ته معمولي ښکاري چې د خپلې دنیا او مزدورۍ سره کار دی هغوی دې سره څه کار دی هغه دغه وایي چې سهار مزدوري کوو پیسې راوړه خبره ختمه شوه بیا شیخ صالح الحیدان رحمه الله چې دی د ډېر عمر سړی او ټول عمر یې د الله سبحانه وتعالی د دین خدمت کړی او تقریبا 1450 هجري کې پیدا شوی 1450 هجري کې او دا وسوار لسو درس الوقت روان نو د درې نوي کالو او د ټول عمر هغه د الله دین دپاره وقف کړی او په پخوانو علماو کې نو دا داسې علما په سره ډېر خفه کېږي چې هغه د پخوانو نه پاتې هغه علما چې د پخوانو نه پاتې دي هغه په دې امت کې لږ دي هغه علما چې تربیت کوونکي دي قرآن او حدیث بیانوونکي دي هغه علما لږ دي نو دا د امت لپاره لوی تاوان دی چې دومره غټ علما ترې روان او پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي چې قیامت ته نږدې به الله دا علم ختم کړي بیا دا ویلي دي چې الله به دا علم داسې نه ختموي چې ینتزعه من صدور الرجال چې د سړو د سینو نه به یې راکاږي ولکن یقبض العلم بقبض العلماء الله به دا علم ختموي د علماو په ختمولو سره چې علما ختمیږي علم ختمیږي او امت ته وګوره د صحابه کرامو نه شروع وکړه علما ډېر دي د صحابه کرامو په وخت کې علما څه دي ډېر دي بیا تابعینو د هغوی نه لږ دي بیا لږ دي بیا لږ دي او دې سره روان او نن سبا وخت کې شمارلی کېږي یو څو کسان چې وایي دا علما دي او دا د شمار دا کسان چې دا علما دي دا به ختم شي وخت به راشي نو د دې خپلو علماو قدر وکوئ او د دوی نه علم والي مخکې د دې نه چې دا درنه لاړ شي او بیا وبسې ارمان کړي اوس دا علم هغه جومات د شیخ صالح رحمه الله هغه خالي پاتې شو د هغه منبر هغه خالي پاتې شو هغه په سوونو شاګردان چې ورته ګیر چاپېره ناست که د حدیثو علما نه دي که نه چې د ده نه ګیر چاپېره یعنې واړه کشران طلبة العلم ناست نه د ده نه ګیر چاپېره به سپین ږیري علما ناست داسې علم په سړی ډېر خفه کېږي چې د هغه نه ګیر چاپېره علما نه چې دین ته زده کوي نو جنازه کې سبحان الله کوم الله سبحانه وتعالی چې د عزت ورکوي د علماو له او د دیندارو خلکو له که لکه امام احمد بن حنبل رحمه الله چې یو بدعتي ته ویلو وایي زموږ استاد خو په جنازو کې پته لګي د شیخ رحمه الله چې کومه جنازه الله اکبر دا د علم عزت او کمی جړاګانې لکه یو داسې جاړي لکه یو سړی چې به بچي پسې جاړي یو سړی چې به پلار پسې جاړي او دا خپل بچي ستا دا چې کوم دي که نه دا کیدای شي تا پسې ونه جاړي کیدای شي که نه شي او ستا د خپل بچی کیدای شي مړ شي او ته پسې ونه جاړې
او ستا دا ښځه کېدي چې مړه شي ته پسې ونه ژاړې او کېدي چې ته مړ شي تا پسې ونه ژاړې خو دین کې دومره عزت دی چې یو عالم وفات شي نو د دنیا د کم ځینه د ګوټ د سعودي عرب نه خلک رالو جنازې له جنازې وکړو په شیخ پسې جاړي دا علم دی او دا د علم عزت دی او علم مرګ دا داسې معمولي مه ګڼه ځکه چې ته صرف یو انسان خاورو ته نه کوزې ته څه کوزې د علم کوزې خاورو ته او کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه خښ کړی شو عبدالله بن مسعود راغی جړلې او ډېر یې وژړل وی نهه یې علم هم په خاورو کې کېښود نهه یې علم هم په خاورو کې کېښود نن شیخ صالح اللحیدان یو انسان یو اډوکې یو سپینګیری یو کمزوری سړی خاورو ته نه دی کوز کړی یو داسې سینې یې خاورو ته کوزه کړې دی چې هغه د علم نه ډکه داسې سینې کوزه کړې دی یو داسې سړی خاورو ته کوز کړی دی چې هغه عمر هغه د قرآن او د حدیث خدمت کړی هغه د توحید او د سنت بیان کړی د هغه لوی اوس د سعودي عرب د مشران علما چې دي دغه شاګردان دي داسې عالم وفات شوی دی نو د خپلو علماو قدر او دین یې زده کوي چې مخکې د دین چې دوی د دنیا نه لاړ شي بیا به ډېر ارمان وکړي ډېر ارمان به وکړي زمونږ والله یعنې د کوم وخت نه چې شیخ رحمه الله بیمار شوی د هغه بیماري ډېر وخت بیماري تېره کړې دا په مخه به ارمان و چې دا شیخ به بیا کله وي دومره بیا بیمار شوی چې د کور نه راوتی هم نه شو خو کله به وي نو کله به وي نو په هغې وفات شو دا هم په زړه یو ارمان پاتې شو اخرنی ملاقات ونه شو د علماو قدر او د هغوی سره کېناسته د هغوی نه یې زده کړه مخکې د دې نه چې هغوی د دنیا نه لاړ شي بیا یو نصیحت د درس په اخره کې الله سبحانه وتعالی دې په شیخ صالح باندې د رحمتونو باران راووري الله سبحانه وتعالی د هغه د قبر نه جنت باغچې جوړه کړي او الله سبحانه وتعالی د ورسره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي او کوم علما چې زمونږ ژوندي دي حق پرست علما الله یې د هغوی حفاظت وکړي او الله یې د هغوی په ژوند کې برکت واچي الله سبحانه وتعالى دې موږ په قرآن او په حدیث باندې پوه کړي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نیمګړی دا جهان دی تلونکی هر انسان دی نیمګړی دا جهان دی تلونکی هر انسان دی خبر شه مسلمانا پاتې دا مکان